د مهربان خدای پر سپیڅلي نامه د کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم په دې له چې خو اخوالري درنوریدونکو نن په خبر او نظر کې غواړم پر فرهنګي او علمی مسایلو باندې بحث ولرم هغه هم د یو بنسټ له آدرس څخه چې د حامد کرزي بنسټ ده ولسمشر پخوانی ولسمشر کله چې دیالس کله چې د دوه دورې ولسمشري زی واکمنی وکړه نو وروسته له هغه څخه بیا د یو بنسټ د پرانستلو باندې اقدام وکړ چې د ده په وینا یوازې او یوازې کارونه به علمی او فرهنګي وي نه سیاسي. د حامد کرزي بنسټ په تګلاره کې لیکل شوي دي چې دغه بنسټ به ځوانانو ته په بهر کې د لوړو زده کړو زمینه برابروي، د ژبو په برخه کې به خپل فعالیتونه ولري، د سیاسي او ملي شخصیتونو په ویاړ به غونډې جوړوي، پرمختللو او پنځونکو اشخاصو ته به ډالۍ او ستاینلیکونه ورکوي، او په ټوله کې به په هیواد کې د کلتور او علم د ودې په منظور به د مهمو آثارو چاپ به هم په غاړه اخلي. نن د دې بنسټ له مشر ښاغلي داد محمد بهیر صاحب سره بحث لرم چې عملا یې کوم کارونه کړي دي او دغه بنسټ عملا په کومو برخو کې فعال ده، خصوصا د زده کړو په برخه کې او بهر ته د زموږ د افغان ځوانانو کدرونو د استولو په برخه کې څومره فعال ده. ستاسو ملتیا غواړم. انجینر صاحب ته هم ښه راغلاست وایم. انجینر صاحب ډېره مننه. خیر اوسې. ژوندی اوسې. کومو برخو کې دغه بنسټ رانغښتلی شو موږه کومې برخې لري؟ لکه تاسو چې مخکې اشاره وکړه، د جلال مو پخواني رئیس صاحب غوښتل چې په دې موده کې چې دا کله د افغانستان رئیس جمهور و، ده ته دا معلومه شوې وه چې په افغانستان کې یوه غټه ستونزه بل هم د ظرفیت نشتوالی ده، چې اکثرا دا کوم مشاورین چې به د بهر نه راتلل هغوی به ډېر زیات په کچه باندې ماشونه درلودل، هغه په پیسې به بېرته تقریبا اتیا اویو افسره به بېرته د افغانستان د کومکونه چې به کېده د باسازۍ په خاطر یا د نورو موضوعاتو په خاطر د حکومتدارۍ په خاطر باندې هغه به بېرته مستردېدي، بېرته به دوی ځان سره وړي په دې نامه باندې چې دا مثلا په سخت شرایطو کې دلته کار کوي، اوچت ماشونه لري، د هغوی لپاره به زیرې موټر و، کورونه به و، ګاردان به و. اکثرا دغه زه چې خپله عمل هم مهم لیدل چې کله هغه وخت کې زه په حکومت کې وم او د اوبو رسولو کانالیسیون رئیس مو یو مرکز د چاپیریال ساتنې په اداره کې وم. د کوم مشاورین چې به راتله د هر یو معاش به حداقل $50,000 معاش و، د هغوی لپاره به کور نیول کېده. نو کله ده وپتېله چې دا د یوه ستونزه ده، هغه هم له ستونزو نه د افغانستان نشتوالی د ظرفیت ته فرهنګي، مسلکي او دغه نور کوم ضرورتونه چې مثلا د باسازۍ په خاطر دي، لکه انجینران یا د زراعت یا ده. نو ده دغه بنیاد تاسیس که چې واقعا ډېره ښه تګلاره ده او ډېر ښه مرام او ډېر ښه هدف ده. د دې زیاتره بخشونه چې اوس فعلا فعال دي، هغه سکالرشپونه دي یا دا تخفیف په درسو کې په داخلي په بهرنیو کې ده، چې موږ هم بهر ته خلک لیږلی دي تر اوسه پورې او کار هم روان ده چې لیږو یې په راتلونکي کې هم امیدواري شته چې نور ملکونه هم زیات توسعه او پیدا کړي. موږ اجازه راکړئ بهیر صاحب، څومره کسان، څومره ځوانان، البته دا د ځوانانو برخه، بلکل څومره ځوانان بهر ته زده کړو ته تللي؟ موږ تر اوسه پورې 3 کسه په بهر کې، دا اوس برحال درس وایي چې 14 کسه په روسیه کې دي او تقریبا لاس کسه په هغه کې دي، په هندوستان کې دي، همداسې په چین کې دي، په مختلفو ملکونو کې. خو مجموعا چې زه ویلای شم چې 3 کسه د موږ اوس په بهر کې دي، مصروف درسو دي، چې دا یو کال را په دې خوا په 2014 کې، ځکه چې موږ دغه پروسه له 2014 نه شروع شوې ده او حدودا په داخل د کابل کې موږ تقریبا 240 کسه محصلین دا اوس برحال په مختلفو پوهنتونو کې په ډېر زیات تخفیف سره درس وایي. نو وخت کم ده تر اوسه پورې موږ له دې بنسټ څخه، یعنی په دې برخه کې فارغین نه لرو؟ یعنی نه نه، فارغین ځکه نه لرو چې د موږ 2014 کال کې د دې پروسه د برسو شروع شوې ده او دغه تحصیلي کارونه هم چې دي، تحصیلي کارونه له دا نورو کالو سره فرق لري. مثلا اکثرا د روسیې کسان موږ په دغه تېر جولای سپتمبر اګست سپتمبر کې ولېږل او د هندوستان هم داسې په جولای کې لاړه، جولای په میاشت په 2014 کې. دغه اولین په حساب کاروان د موږ د محصولونو ده چې اوس هغوی په دو ملکونو کې درسونه شروع کړي او د دغه 2018 کال د موږ دا اوس د هندوستان لپاره چې و امتحانونه تېر شوي دي، هغوی 45 کسان له موږ نه غوښتي وو چې موږ ورمعرفي کړي دي. تو اوس پورې د 15 کسانو نتیجه راغله چې هغوی باید ولېږل شي، هغوی بیا خپلو پوهنتونو سره بېرته چې کله امتحان اخلي بیا پروسه لږ زره اوږده ده، ځي هغه بیا
هندستان ته د لوړو زده کړو وزارت هندستان بیا غیلی خپل ما اړوند پانتونونه چې د محصلینو لخوا انتخاب شوي دي یا مختلف پانځیګانې بیا هغه جي هغوی ته هغوی بیا بېرته خپل هغه ګوري امکانات بیا هغه خلک داسې قدم په قدم یا سټریپ سټریپ باندې غواړي او د هغه چې دي د اوس برحال چې موږ بروسونه لرو کار پرې روان ده له نیکه مرغه یو پانتون ده په نامه د ایشیا وومن یونیورسټي یا د ښځو لپاره د آسیا پانتون هغه پانتون هم دی اوس موږ هغه روان دي آزموینې روان دي کوم شرایط دی هغه پانتون دي د موږ شرایطو مطابق باید موږ ورته انجونې ورځي پانتون ته به یوازې انجونې ورځي نه اوله کله چې څنګه لکه چې نوم نه ښکاري ته به یوازې انجونې به حساب په کومو ساعتو یوازې لیسانس که ماستری او دکتورا ته هم کسان لیږي د منګه دغه کوم کسان چې چین ته لاړه د ماسټری لپاره و چې هغه ډېر ښه او غټ پروګرام د چې نړیوال پر په نامه دی اسیوت اکسلنس سکالرشپ یا د ځوانانو بسیار ځوانانو لپاره سکالرشپ هغه پوهنتون ته چې کوم کسان تللي دي هغه هم ماسټری ده خاص ماسټری دي او کوم کسان چې هغه د روسیې لپاره تللي دي په هغوی کې شپاړس کسانو کې د موږ اته کسه ماسټری ته دي او اته کسه لیسانس ته دي او دغه کوم کسان چې اوس هغه ته موږ معرفي کوو د ایشا وومن یونیورسټي ته یا د آسیا د ښځو پوهنتون ته دی کې یوازې لیسانس کسان معرفي کېږي لیسانس پرته مهمه مسله بیا د انتخاب او یا هم د وړو کسانو مسله ده کومه کټګوري کسان تاسو ته درځي یا مراجعه کوي او ستاسو د بنسټ له لارې بیا دغه هیوادونو ته او یا هم د کور دننه پوهنتونونو ته معرفي کوي موږ خو زیاتره هغه کسان معرفي کوو اول چې د دوی هغه وړتیاي شرایط داده چې دوی باید استعداد ولري د دوی د افسد د نمرو باید لاویا پسلونه که جگی در افغانستان سر آسر به طول ولایتون را باید برخ پکی ولری او بلداده چه اقا باید بیوازلی یعنی دیده توانایی اونه لره چه دوی پهانتونو تلا را پیدا که به زکر پهانتونو نخوص اکثر هم خوصی پهانتونو را دی فیسون امجی رو چد دی پا برکی خوب بیخی زیاد مصرف کاری نو هر کسان چه منگه ورطا معرفی که بود اقا شرک باید ولری چه وی بری بانی دلتا نو هغه کولای شي چې دولتي پوهنتونونو ته لاره په اسانۍ سره پیدا کړي نو چې دلته د کوردنونو ورته دولتي پوهنتونو کې لاره پیدا کیږي بیا دوی یعنی ضرورت ورته نه پیښیږي چې تاسو ورته سکالرشپ ورکړي آیا په دې برخه کې تجدید نظر ته ضرورت نشته چې ګویا هغه کسانو باندې چې هم بیوزل دي او هم خی نمرې کته اوسې دلته په دولتي پوهنتونو کې جذب نشي خصوصي پوهنتونو کې د فیس ورکولو وس او توان ونه لري پر دوی باندې هم فکر شوی هغه بیا موږ په نظر کې نیولې ده ځکه بعضې کسان دي چې هغوی استعداد لري مګر په څنګ کې نور کارونه کوي دي مصروف دي په تول د مثال نیمه ورځ درس ویلی ده نیمه ورځ تله په دوکان کې یا په بل یا په موټروانه کې کار کړی چې د خپل کور لپاره نفقه پیدا کړي نو موږ کوم کسان چې بهر ته لیږو خو انګلیسي پکې ضرور ده شرط ده ځکه چې درسونه هلته ټول په انګلیسي باندې دي یو د روسیې کسان چې موږ ولیږله بیا په روسیه کې هلته په هغوی باندې یو کال روسي ژبه زده کوي ځکه هلته په انګلیسي درسونه نه دي هغه هلته بیا مهمه نه وه که انګلیسي زده یې که نه زده خو هغه کوم کسان چې بیا موږ په داخل کې پوهنتونو ته معرفي کوو چې هغه بېوزله دي هغوی نشي کولی چې دوی په خپلو پیسو باندې درسونه ووایي د هغو لپاره تخفیف چې اخلو موږ له پوهنتون څخه هغوی بیا موږ ګورو چې ارزونه یې کوو خپله یو کانکور امتحان ته اخلو هغه هلته بیا موږ فیصدي دومره په نظر کې نه نیسو ځکه چې هغه اړونده پوهنتونو ته چې معرفي کېږي هغه پوهنتونونه امتحان ځینې اخلي بیا دوی که په خپله موږ پوهنتونو کې خپل امتحان ووزی به هر شي کامیاب بشي خپل درس ته دوام ورکوي ځکه که هغوی بیا پوهنتون ته امتحان ورنه کړي او دوی بیخي درس کې ضعیف وي نو بیا د هغوی درس ویل په پوهنتونو کې بیا دوی ته خپله ستونزمن ده ځکه بیا دوی نشي کولی چې هغه درسونه خپل لونه یعنې پروسه ډېره شفافه ده پر دې معنی چې انتخاب کې هم لومړی لیسانس له لوري نه د بنسټ له لوري نه بیا وروسته د هر هغه هیواد له لوري نه چې دوی غواړي په پوهنتونو کې جذب شي هغوی یو امتحان اخلي ازموینه اخلي نو دلته پروسه ډېره شفافه ده کاملا شفافه ده ځکه چې په دې باندې زیاتره د جناب رئیس صاحب تاکید ده چې تاسو باید واسطه والا ونه نیسئ تاسو باید باور وکړئ چې څو زیاد اسې ډېر غټو غټو کسانو چې موږ ته دوستان معرفي کړي دي چې د امتحانو مقصده هغه د امتحان کوم شرایط چې دوی هغوی نه دي تایید شوي قبول کړي نه دي یا نه شوي کولی چې دوی بهر شي له هغه امتحان د موږ نه هغوی دراپ شوي دي او په څنګ دې کې بیا موږ د افغانستان په سطحه باندې داسې یوه پروسه لرو چې د هر ولایت نه چې کوم کسان موږ ته معرفي کېږي دوی راځي خپله ځان کاندید داسنه چې څوک یې معرفي کوي هر سړی خپله موږ ویبسایټ لرو په ویبسایټ کې موږ کولی شو چې اپلای وکړي
غلطه کوم فرمونه چې موږ دې بنسټ له خوانه ورته جوړ کړی دی هغه خوانه پوری کی بیا چې بیرته کله راځي پروسه تر موږ اول د مغه غل لروینه د مغه فرمیل لروینه دی ګور ارزونه کوي چې دې کومه ساته باندې اقتصادي وضعیت سره قمطه بیا پڅنګ دې کې پختنه کې غلطه شفاف ډول که پتاور دې مثال له ولات نه لاس کا سره کوم یاب شي هغه ځګه نمبر موږ چې هغه په نظر کې نو چې دا کس ځګه نمبر ورده ور پسې دوه نمبر ور پسې درې نمبر یعنی دا هغه پکې نه ستو پر چې د کوم ولات باندې جات کوم ولات کمی خو کوم کسان چې امتحان ورکي به مثلا هندستان موږ د څلوېخ کس وکړو پر اوس کله څلوېخ کس کې موږ د څلور در سو ولاتونه یو کس ورته معرفي کړه هغه شپه کسان چې زیات پات شو هغه د غټ خارونه لکه مزار لکه قندار لکه کابل لکه جلال آباد لغون هم دو کس ورته معرفي کړه چې هغه څلوېخ کسان پوره شي اما معیارم په کې هماغه کوم ولات کې چې کوم نمره جګه و هماغه ورته تعین کړی و بل په څنګ دې کې چې بیا موږ امتحان اخلو د دې په خاطر موږ امتحان اخلو چې داسې کسان ورمعرفي نه شي چې هلته چانس وزي موږ وسوځي که موږ هندوستان ته څلوېښت کسان له موږ وغواړي نو موږ څلوېښت کسه هسې چې هر څوک له هر ولایت یو کس ورمعرفي کړو او بیا بیرته له غټو ولایتونه زیات ور په داسې حال کې چې د انګلیسي ژبه هم شرط دی انګلیسي ژبه هم شرط ده او هلته ورشي نو هغوی بیا بیرته د موږ هغه څلوېښت کسه نه غواړي چې بیرته نور موږ ته چانس راکړي له څلوېښتو نه که هر څومره کامیابه شو کامیابه شو که پاتې شو پاتې شو نو ځکه موږ امتحان لږ سختتر د سفارت نه اخلو یوه اړیکه لرو دا به واورو بیا به راوګرځو انجینر صاحب تاسو ته محمد الله پټان صاحب موږ سره په لیکه کې ده پټان صاحب ستړي مه شئ مهرباني علیکم السلام تاسو بیا ستړي مشه څور دې نه یګیږي چې رسېږي په خیر ته کړی خیر مون نصیب شه مهرباني مننه درته بس من چې تاسو وګی کې واخه چې دا دې یو شفاف دی ولې چې دا چې تاسو وګړه دا هغه شفاف دی راځي دې ملي مشر دې ما په دې زیات احترام ورته لرو د وسیله په خان ته په سر باندې اورځي د شمسات باندې تاسو سره د شمسات په ویژه کې ځکه چې یو بل لري جمهور رئیس ته نظر کړي ما ورته ویل چې حد یو کس راشي ان شاء الله چې موږ به د کړي د سیمه ارمان کو بل او نن ما پټان صاحب د کنا غوړم پټان صاحب دا غاګ ملک څه جړ دی ک لک څه ځای متغیر کوي او کړي تلویزیون غاګ ملک زره ورو کوي نو ان شاء الله چې غاګ به مو ښه شي مننه مننه نو من څه خلک چې دا تعلیم نه لري ته پانتون ته چې پوهې نه خدو ماده او خبرات غریب به څنګه په پلان په پروګرام کې ولې چې تر دولت څخه خو دې ذکر وي او زه ما خبره دا چې افغانستان کې د سیواد خلک څه کوي دي ویز دا په پلان په پلان ته نه چې ساتي کنه چې هغه خلک چې سیواد نه لري په ګرمون شمې د مرګرم د پیسو کار دی چې تر دې نه لري د دې لپاره چې موږ مشرانو وښنه چې تاسو په پروګرام کې د خپل کار په تحلیل او خارجي شته کومه مننه په نظر کې شته او ډیره زیاته مننه کوم مهمه مسله هم همدغه په داسې حال کې چې هم د تړلو خوندزیو مسله او بیا په هغو سیمو کې چې جګړه تپل شوې ده پر موږ افغانانو باندې رښتیا هم چې دغه مسله جدي مسله ده چې زه به بهر صاحب څخه پوښتنه وکړم چې رښتیا هم په دې برخه کې دوی غواړي چې څه وکړي که یوازې دوی دولسم نوربر غواړي چې ظرفیتونه جوړ کړي یوه پوښتنه نظر به وکړم بیا به انشاءالله د ستاسو پوښتنې ته درشي انشاءالله بهیر صاحب یوه مسله چې ځینې انتقادونه شته هغه دا چې پخوانی ولسمشر باندې د واکمنۍ پر وخت باندې دا انتقاد و چې ډیری وخت له مصلحتونو څخه کار اخلي مصلحت په مثبت اړخ باندې رښتیا هم چې ښه ده د ملي منافع و د اولیاو لپاره څه خو کله کله دا ول چې مصلحت بیا د دې سبب کیږي چې قانون پکې پلی بلکې اوس یو نیوکه هم په دې بنسټ هم همدغه چې ښایي په ځینو مواردو کې مصلحتونه پر نظر کې ونیسي خدای نه خواسته دلته بیا هم داسې یو فکر وي چې ګویا خدای نه خواسته یو کس یا بل کس یا بل کس یا واسطه یا بل کس که څه هم تاسو مخکې ورته اشاره وکړه مصلحت څومره په پام کې نیسي او که نه یوازې او یوازې استعداد اصلا د مصلحتو موضوع چې دلته تاسو یاده کړه هغه سیاسي موضوعات چې په هغه کې خو مشوره ضرور ده ځکه چې نه کېده چې د خلکو ونډه چې نه دیموکراسي اصول دغه دی چې باید په دیموکراسي اصولو کې واورې له خلکو نه او له خلکو سره شریک کړي موضوعات او بیرته له غونه مشوره واخلي او اسلام کې همدا چې شاورې هم په لامدې تاسو مشوره وکړي په خپلو امورو کې او یو د مصلحت موضوع ده دا دواړه ډېر توپیر لري مصلحت هغه ده چې
یو څوک ظرفیت ونه لري او تاسو هغه راولی او د یو چا پر سفارش باندې هغه بیرته تاسو په یوځای کې په یو پوهنتون کې محصل کې یا په یوځای کې چې هغه بیرته د پوهنتون له دینه ونوته شي هغه بالکل نشته. خپله رئیس صاحب خپله ما سره دا شرط کې او چې حتی که د ما ورور او داسې هم شوي دي چې د ورور له خوانه ماته کسان معرفي شوي دي د ده دا د شاوخوا کسانو له خوانه ماته کسان معرفي شوي دي مګر هغه کوم شرایط چې موږ لرو هغه هم پرې تطبیق کړي دي که چېرته مطابق د شرایطو نه باور وکړه چې ما نه نیولي یعنی چې ډېر زیاتره دغه اوس خدای هم په سر ده د زړو مالک ته چې رئیس صاحب همیش تاکید په همدې کړی چې واسطه والا کس او د مسلحتو په اساس به څوک نه نیسي او تر اوسه پورې موږ نه هم داسې کس نه شوی چې هغه د یو چا د مسلحت په اساس باندې راغلي. ډېر مثالونه دي، ډېر دوستان له مانه په همدې باندې خفه شوي دي، وکیل صاحبان د پارلمان له مانه په همدې باندې خفه شوي دي، دوستان د ما د رئیس صاحب د کابینې غړي له مانه خفه شوي دي چې تا یو کس معرفي کړی ده او ما هغه شرایطو مطابق چې نه دغه مې نه ده نیولی نو موږ هغه شوي دي. په دې کې بیخي مطمئن اوسئ چې څه موضوع نشته. پاتې شو د مکتبو خبره ښه که اجازه راکړئ تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي، بیا به راګرځو انشاءالله په دې برخه کې هم. دا چې یوازې او یوازې دا بنسټ د لوړو زده کړو لپاره سکره جوړ شوی ده که نه د بې سوادۍ سره د مبارزې او د سواد د زده کړې د سطحې د لوړولو لپاره سکه په دې باندې به بهیر صاحب انشاءالله وقفې نه وروسته مکس ولري. ستاسو ملتیا غواړم زموږ له خپرونې سره اوسئ.